امور پلار له پکې د الله نويري ويري کې د الله نزلې امور پلار ته والله العظيم پله د قسم خورم د الله په کور کې چې زمونږ ځوانان له کانو جنکی ګور تبور باد شو دا موبایل سره په جیب کې جنکو ته سورانه دا غلط کارونه کوي د جنکو سره دا موبایل پرتی د کانو ته سورانه ګوري دا غلط کارونه کوي او موږ ځان دې کړه چې موږ د تعلیم ابتدا او د خدای او د موبایل والو د پلانې والو الله نه والو دې هر سنه مخکې د دې حفاظت دې شو کې جواد وروکا د دې مو طریقه شو درې مو طریقه دا شو دا کم سوچونه او فکرونه چې ته راځي دا کم سوچونه او فکرونه چې ته راځي دا سکه دا ختم کړه دا کوم څه لري چې د شپې د کیږي نو شیطان او د لازم د جنې سوچ راوړي چې جنې وي او دې شو د او جنې وي چې له کوې دې شو د زبر خبرې سپا کوم چې دغه جنا مسله عام شي وي دا او زه پټو ساتم بلی پټو ساتي دې شو پوه کوي امور پلارې پوه کوي دا نو دې سوچونو کې چې ته پروتې به دا کار کې خو په ځان باندې د سوچونو دا د دروازه څخه دا بند کا دغه طرف ته قطعا سوچ مه کوه دا درې خبرې شو څلورمه خبره نظر خپل کوز ساته د نظر حفاظت څکه چې اولنی غشه چې هغه د فحاشۍ طرف ته ځي هغه دا سترګې دي او دا موبایل چې نه وي دا موبایل چې نه وي او دا قصې نه وي دا فلمونه او دا ډیشونه او دا شینه مینه پوخا چې ته چا دا ګناونه کړی اوس د و تو کالو ماشوم چې کور ته ننوځي ته به یریږي چې دې په سپو دې کله نه پوهه خور او ورور چې یو بل سره لوبي کوي نستابه به نظری ځکه چې اکثر زه دغه وګوري دا ویډیوګان د شینه مینه وګوري هغه به تطبیق کوي اقشن کارونه وی کوي دا ولي یشور زمخ کې په پنجاب کې د وو کالو جنیس رضیا ته وشو به ولي په مردان کې وشو او ولي په کراچۍ کې وشو ولي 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 وجه دغه موبایل دی دغه موبایل خلق دیزی تر اور رسول دی پوزی دی شهوت دیزی تر اور شي چې دیزی ته شهوت را اور شي نه دی بیا نه د وو کالو جنی ته ګورو نه د پیزو کالو جنی ته ګوري او نه بیا مور ته ګورو نه بیا خور ته ګوري پرون می ویډیو کته د اویا کالو بوډا په کراچۍ کې او د وو کالو ماشوم ته لاسه چوله او خلک را نیول له وی دا اویا کالو اویا کالو او د وو کالو جنی ته لاسه چوله وری و جام دقه موبایل دی او دا قیسی دی دا بلی خلو کورونی که دا موبایل مساته او ما دا جی بسو جنی خلو کولاو که مال موبایل تا موبایل لگلی علیکو مال موبایل تا لگلی کور که موبایل کافی دا که یوی دا تلیفون دا پارا رابطو دا پارا خو هر یو سر جلا جدا موبایل او غزان لپا جدا کمرو که نایسی تیدی سخ خبری دی تیدی اگونه سخ خبری نه د نظر حفاظت الله په قران کې سوي قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم او المؤمنان صلوات جل خپل نظر وکوساتي دغه شان یو نصيحت هغه ده دي پنځمه خبر هغه ده شو چې د هغه ذهنونو نه ځان لري ساته چې هلته د انسان کې د شهوت راوچتېږي هغه ذهنونو له مورځه لکه بازارونه شو باغچې شوې کوم ځکه چې جنکې ډېرې ګرځي را ګرځي هلته هلته مزه څو خبرې شوې پنځه شپږمه خبره دا ډېره فایدهمنه خبره ده یوازې ډېر مو پاتې کېږه سړی یوازې شي دې دا ګناه کوي که هلک ته او که جنې د زه هغو ته دا ویمه چې یوازې مو اوږده کېږئ یوازې کمره کې مو اوسېږه بیا به دا ګناه کوي ځکه چې کله ناکله دیسي چې سړی یوازې شي او هلته تقوا نه وي د الله نه یره نه به د ګناه کوي خو چې کله ورسره خوا کې سو کې روري ملګری د جنې سره خوري موري نو به دا کار دا نه کوي او دا یو فائدہ مند طریقه ده ساتي چې یوازې چې څومره یوازې کېږي نو نقصان به تر درسي نو کوشش دا کو چې یوازې کېږي ډیر ما دا څو خبرې شو شپږ ومه خبره ده شو په عبادتو کې زما مصروفه کوي کنه په عبادتو کې چې کوم تاسو را فارغ وخت نو په عبادتو کې زما مصروف وکړ ته په ټیم نه ملوي د دې ګنا کولو اتمه خبره ده شو چې هغه بیماریانو ته وګوره او په کې سوچ وکړي کوم چې دې کار د لاسه په انسان باندې راځي نظر کمزورې کېدا غټه بیماری کوم سړی چې کوم سړی او ښځه شهوت په خپل لاس په خپل پوره کوي د دې نظر کمزورې کیږي
اعصاب کمزوری کوي، دماغ کمزوری کوي، او دغه شان عورت هغه څه شي هم کمزوری شي، عضو تناسل چې کمی هغه کمزوری شي، په ملا باندې دردونه راشي. دا نن سبا د ځوانان چې کوم دي ډېر پکې داسې دي چې دا د ملا د تکلیف او بیماریانې په وختي وختي راغلي، نو د هغې ډېرې وجې کېدی شي، خو یو وجه یې دا ده چې په دې کار کې اخته دي، د هغې د لاسه د ملا دردونه او دا دا هر څه پرې راغلي. دغه شان بچي نه کېږي داسې سړي چې کله پکې سړی داسې درجې ته ورسي چې بالکل دا نشه ده، نو بیا د هغه نشه شي، نو بیا بچي نه کېږي، ځکه چې هغه جراثیم چې څومره هغه ټول څه شو هغه ځای شو. اوس یو هلک دی، پنځه کالو په عمر کې واده وکړو، او د پنځلسو کالو په عمر کې دی بالغ شوی، او لس کاله دی دا کار کړی دی، په دې ورځې څو څو پیرې کړی دی، نو لکه ده چې دېرش کاله په واده کې تیر کړي، نو دی به اوس څه بیا بچي به ده وشي، څه به د زور او طاقت وي، ځکه چې دېرش کاله خو هغه مخکې تیر کړي دي، لکه ته وایي چې واده یې شوی دی، ځکه چې هغه په دې ګناه کې اخته دی که نه. او زه به دا خبرې ته اوسګورې ښه صفا کوم چې موږ به ښه پوه شو. دغه شان د دې د لاسه دا بیماري هم لګي چې سړی د ښځې د ساتلو بیا نه وي، کمزوری شي، سړی د ښځې د ساتلو نه وي، نو بیا ښځه چېرته د فحاشۍ لر ځان نه بیا لټوي، ولیعاذ بالله، او دی وشرمیږي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. دغه شان دې ته پکې سوچ پکار دی چې څومره تکلیف تا ته میلاویږي دا په مخه لمبلو سره، جمع به وي، تکلیف به وي، دته بیمار بیا به ملایم به د خلکو په مخ کې اکثر خلک بېشکیان شي، څه ځي کې میلمه یا خپل مشران، د ټولو خبرو ته سوچ پکار دی چې دې دلسه بیمار دې دلسه دماغ کمزوری کی، حافظه کمزوری کی، د دې دلسه سړی دې چې دغه هم تکي شي سننګار، یعنی کوم خلک چې دې کې ډېر دغه شوي دي هغه دې سننګار غونته کی، او دا داسې مرض دی ولیعاذ بالله چې په دې کې څوک اخته شي نو د خپله ښځه ولا خون نه ورکوي، یعنې ښځه به ورسره یي خوا کې خو دا ګناه به کوي، نو دا دومره خطرناکه ګناه ده. دا څو خبرې شوې؟ اووه، اته، نهمه خبره هغه دا ده چې دا خبرې د زړه نه وباسئ. د بعضو په دې زړونو کې دا ده وي، یا زنا کولی یا دا کولی، نو زه خو دا وړه خبره کوم بازو لکه ځان ته دا کار په دې روا کړی دی چې یا به زینا کوم نه، ولې به یا زینا کوي یا به دا کوي، ولې رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته یا واده وکړي یا روژه ونیسي، ته څنګه وایي چې زه به یا زینا کوم یا به دا کوم؟ زینا خو دواړه دي، خو دغه زینا چې دی دی مشره خور ده او دی سره د کشره ده یو شی دی، نو دا خبره به د زړه نه وباسئ. لسمه خبره هغه دا شوه چې مضبوطه اراده او مضبوط عزم چې زه به شیطان ته ځان نه سپارمه، لکه دا کسان وایي موږ څه وکړو، راشه خلکو داسې داسې ګناهونه پرېښودي دي چې د هغې پرېښودل څه هم ګران دي، او ته وایي زه څه وکړمه؟ خو مه یې کوه که نه، بس پخه اراده وکړه، او چې کله پخه اراده دې وکړه پوخ عزم، الله به ستا مرسته کوي. او خصوصا هغه خبره ته بیا کوم چې یوازې به وخت نه تېرې، په هغې کې روایت زما ذهن ته راغی، پاره کې در امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی دی چې ان النبي صلی الله علیه وسلم نهى ان يبيت الرجل وحده، رسول الله دینه مونږ کړی سړی د شپې یوازې د شپې نه تیری، یی حدیثونه کې هر مسله شته، رسول الله دا خبره ډیره پر کړی شریعت بار خبره کې فائدې او حکمت د څو خبرې شوې لښوې. یو لسمه خبره هغه ده چې دغه نبوي علاج استعمال کوي روجي نیوه، د روجو سره د شهوت کمیږي. او بیا داسې کې فائدې دپاره دا خبره ذکر کوم چې د بس کسان دغه دوایانې خوري د شهوت کمولو دپاره دا دوایانې خوراک نه دي پکار، ځکه چې په هغې کې نقصانات ډېر دي، اکثر د شهوت بالکل ختم کړي. دولسمه خبره هغه دا ده چې کله د شپې اوده کېږي آداب شرعي هغه ټول استعمال کوه. آداب شرعي دا دي چې د اوده کېدو په وخت کې دغه اذکار ووایه، آیت الکرسی ووایه، آخرنی درې سورتونه ووایه، نو الله به ستا حفاظت کوي. دغه شان یو خبره دا ده چې صبر په ځان کې راولئ. دا ماته پته ده چې ځوان هلک او
ځواني جنۍ ته د ګران کار دی چې هغو شهوت په زور کې او په جوش کې او څه طریقه نه وي، نو په دې ټیم کې د صبر نه کار اخیستل پکار دي. او الله به د هغوی مرسته کوي چې څوک دا کار وکړي، الله یې مرسته کوي. ځکه حدیث کې سره چې من یستعفف یعفه الله، رسول صلی الله علیه وسلم وایي څوک چې ځان د ګناه نه ساتي الله یې ترې ساتي. بیا رسول صلی الله علیه وسلم وایي ومن یتصبر یصبره الله، او څوک چې صبر کوي الله ولې د صبر توفیق ورکوي. نو زه د غرونو خویندو ته وایم چې صبر، او آخرنۍ خبره هغوی ته دا ده چې که په دې ګناه کې واقع شو هیڅ خبره نه ده، انسان نه ګناه کېږي، د توبې دروازه کولاو ده، الله ته واپس شي، رجوع وکړي، یو نوی ژوند شروع کړي. او خصوصا دا خبره ساتئ چې دعاګانې ډېرې غواړي، الله ته عاجزي وکړي، الله ته په سجده کې ووایه، الله ته په مانځه کې ووایه، الله ته په عامو دعاګانو کې ووایه چې الله ما دې ګناه نه قرار کړي، الله به درباندې رحم وکړي، او الله د چا محنت او کوشش هغه نه ضایع کوي. والله اعلم.